غزل مې وړي په وینو سور لکه ګلاب غزل دی په وینو سور لکه ګلاب غزل دی همدا غزل مې انتها غزل په وینو سور لکه ګلاب غزل دی همدا غزل مې انتها غزل دی پورا په بحر او سیلاب غزل دی پورا په بحر او سیلاب غزل دی د دغې دور د نصاب غزل دی پورا په بحر او سیلاب غزل دی د دغې دور د نصاب غزل دی او په دې غزل کې بغاوت شوی دی ځکه چې دا د انقلاب په دې غزل کې بغاوت شوی دی ځکه چې دغه انقلاب غزل دی او ډېره مننه او نیم پکې جنګ دی او نیم امن پکې عمر صاحب نیم پکې جنگ دی او نیم امن پکې نیم د ګناه نیم د ثواب نیم پکې جنگ دی او نیم امن پکې نیم د ګناه نیم د ثواب غزل دی وقتی شعر په دې ته پکې وایي چې پکې ذکر د تنور شوی دی چې پکې ذکر د تنور شوی دی دا د انګار خانه خراب مننه چې پکې ذکر د تنور شوی دی دا د انګار خانه خراب غزل دی او په مرګ به مې څه لږه شان ژړه وکړي او نوزي به په مرګ به مې څه لږه شان ژړه وکړي نوزي به خپلوان مې هم چې کله جنازه وکړي په مرګ به مې څه لږه شان ژړه وکړي نوزي به خپلوان مې هم چې کله جنازه وکړي نوزي به هېڅوک هم مستقل پاتې کېدی په دنیا نشي هېڅوک هم مستقل پاتې کېدی په دنیا نشي کوم څوک هم چې د رزق خاتمه وکړي هېڅوک هم مستقل پاتې کېدی په دنیا نشي کوم څوک هم چې د رزق خاتمه وکړي نوزي به او شعر ده چې دا ښکلی خو زما دا ښکلی خو زما د زړه قاتل دی تللی نشي دا ښکلی خو زما د زړه قاتل دی تللی نشي دا ښکلی چې زما سره کیسه وکړي دا ښکلی خو زما د زړه قاتل دی تللی نشي دا ښکلی چې زما سره کیسه وکړي نوزي به مین خو لیوني دي د مرغانو په مثال دي مین خو لیوني دي د مرغانو په مثال دي د ژوند په یوه ونه کې به شپه وکړي مین خو لیوني دي د مرغانو په مثال دي د ژوند په یوه ونه کې به شپه وکړي نوزي به او انګار په موده پس د نغري غاړې ته راغی انګار په موده پس د نغري غاړې ته راغی ملګرو ته به یې ونیمه ټپه وکړي